الله الرحمن الرحیم. لکه څنګه تاسو ته پته ده، نن ورځ موږ دلته په تحصیل کمپلیکس روستم کې کلي کچهرې انعقاد وکړو او دا کلي کچهرې چې څونه دي د ډي سي لیول د کمشنر لیول چې موږ کومه کوو، دا د صوبایي حکومت چې کوم ګډ ګورننس ایجنډا دا د هغې تحت کیږي. د صوبایي حکومت د چیف منسټر د چیف سیکرټري په هدایاتو باندې، او د دې بنیادی مقصد دا دی چې مونږه چې کوم پار فلنګ ایریاز دي په مردان ډیویژن کې هغې ته راشو او خلکو سره په مخامخ کینو او د هغوی کمپلینټس مسلې چې کوم دي هغه واورو او د هغې د حل کولو هدایات جاری کړو. نو نن ډېر ښه سیشن وشو دلته کې په تحصیل کمپلیکس روستم کې. دا تقریبا د 11 بجو نه مونږه سټارټ اخیستی، اوس دا تقریبا 3 غنټې 3.5 غنټې دا سیشن وشو. په دې کې مختلف قسمه د خلکو سوالات مکمل ټایم ورکړی شو خلکو ته چې څو پورې خلک ستړي شو او د هغوی سوالات ختم شو. د هغې نه پس بیا مونږ چې کله دا سوالات نوټ کړل، هغې د حل کولو هدایات جاری کړه. مختلف چې کم لاین ډپارټمنټس مشران دي هغه موږ سره په دې موقع موجود وو. بنیادي طور مسلې چې کوم دي نو تاسو واورېدې چې روستم چې کوم دا مین چوک دی په دې کې دا مات دی، د دې روډ والا مسله وه، هایوې والا ته په هغې کې مونږ ټایم ورکو. د انکروچمنټس مسلې شوې یا داسې نور چې کم د ټریفک د کنجشن مسلې وې، د ریونیو حوالې سره کافي شکایات په هغې باندې مونږ په ټایم باندې هدایت جاری کړه ټایم لاین سره. دې نه علاوه چې کم دی نو د سکولز او د هیلث ډپارټمنټ حوالې سره مختلف کمپلینټس راغله. د سټاف والا ایشوز چې کم دی په سکولونو کې یا په هیلث چې کم فیسلیټیز دي دلته هغې کې هغه په نوټس کې راوړلی شوې. نو باقاعده هغه مسلې ټولې چې کوم کمپلینټس دي هغه موږ ډاکومنټ کړې، په هغې باندې په موقع باندې هدایات جاری شو، ټایم لاینز ورکړی شو چې دونه ټایم کې به دا مسله حل کول وي. نو انشاءالله څه داسې دي چې په هغې باندې زه ډیویژنل چې کم هیډز دي سبا بله ورځ هغه مسلو باندې به راغواړم چې د هغې حل دغه کو مونږ نوټ کړي دي. نو دا د ګډ ګورننس ایجنډا ده او د هغې تحت دا کلي کچهریز مونږ کوو. صوابۍ ته ځو، مردان کې هم یو دوه ځای کې مونږ وکړه، دا غالبا 3یم ځای دی. دغه شانتې صوابۍ کې هم 2-3 ځای کې زمونږ کلي کچهریز د کمشنر په لیول شوي دي او هغه چې څونه کمپلینټس نو هغه مونږ خپل لاجیکل کنکلوژن ته رسوو چې تر څو پورې هغې سلوشن مونږ نه وي راویستی. نو ماشاءالله ښه سیشن وشو. خلکو ډېر په واضح الفاظو کې بغیر د څه روک ټوک نه خپل مسلې هغه بیان کړې. هېڅ قسمه څه په هغې کې ججک چا محسوس نه کو او دا ډېره ښه خبره ده چې کله شهریز چې کوم دي سټیزنز دي هغه کل کې خپلې مسلې بیانوي او په هغې باندې دا زمونږ ذمه داري ده د حکومت. مونږ دلته د صوبایي حکومت باقاعده نمایندګان یو. د صوبایي حکومت چې کومه ایجنډا ده د ګډ ګورننس، د ټرانسپیرنسي، د ریسپانسبل ګورنمنټ، هغه به انشاءالله مونږ فالو کوو او سر ته به یې رسوو. دا زمونږ ذمه داري ده، اخلاقي هم ده، لیګل هم ده او انشاءالله دا به پوره کوو.